अस्सलाम वालेकुम। दीर मैदान तपंग रावरी हुजे दाता दा कते शहीदा कुदरती एंड नेचुरल सीनरी दा जी लोअर दिर दे लोअर दिर अवे कि दा सिंदरी दा दिर मैदान जनाब यूसुफ सेब लगो खांदे लोअर दीर मैदान गिर छापेरा दलतदा मदरसा मलगरी मदरसा और अंडर कंस्ट्रक्शन नो हम फिलहाल دال دا راغلیو بیا به انشاءالله مونږ فردن فردن نور ویډیو وغیرہ جوړو انشاءالله دا گیر چاپیره ماونټینز دی غرونه دی غرونو مینس کې به دا میدان شانت ایریا ده जनाब फॉर कॉन्सेप्ट दाजी लोअर दीर मैदान दे زبردست ایریا دا ویڈیو جوڑو لو مقصد دا چې تاسو هم دل تراش او دیدی دا نیچرل بیوٹی وګورئ دا جی هغه مدرسه ده دې مدرسې کې تقریبا 200 طلبات هغه به سبق وایي او تاسو پورې چې کوم دی که نه هغه به کې هلکان سبق وایي د دې ګیر چاپیره کرونا خلک راځي تاسو وګورئ د لاندې د آبادي چې څومره ده که نه دا کورونه دي لاندې د دې دي خلک راځي دې مدرسې ته دا انډر کنسټرکشن ده تاسو بیا دې سره که څه هیلپ کول غواړئ نو بیا هم ما سره رابطه کولی شئ دا مدرسه دا مدرسہ جی انڈر کنسٹرکشن السلام علیکم